د سیدنا عثمان دی نورین رضی الله عنه د شهادت دردناک واقعا شروع وا او دې پوری خبر را رسیدلې وا چې عبد الله بن ابي سرح رضی الله عنه د مصر حاکم او والی دا بارک اهل مصر ش شکایت کو حضرت عثمان ابن عفان رضی الله عنه دا غی شکایت منظور کو او دته زورن وکړل او نصیحت یې وته کو مسجد نبوی کی او بیا هغه خلکو ته سزا ورکړه چې چا د هغه په سر شکایت کړو او باغ نصیحت باندې عمل نکړه حضرت عثمان رضی الله عنه. بیا اهل مصر سیدنا عثمان بن عفان رضی الله عنه ترالل او شکایت کو د خپل امیر عبدالله بن ابي سرح بارکی امیر المؤمنین حضرت عثمان رضی الله عنه د صحابه کرامو په مشوره باندې حضرت علی رضی الله عنه طلحه رضی الله عنه زبیر رضی الله عنه عائشه صدیقه رضی الله تعالی عنها وغیرہ صحابه کرامو نے مشوره واغستا او بیا دا توی کړل دا غی په مشوره باندې چې دې به موږ معزول کو برطرف دې کو حضرت عثمان رضی الله عنه د صحابه کرامو نو مشوره واغسته چې دی خو بل لري کوم د ده په دې څوک مقرر کو د هغه مشوره په محمد ابن ابي بکر باندې رااله سیدنا عثمان ابن عفان رضی الله عنه خبره منظور کړله او محمد ابن ابي بکر رضی الله تعالی عنه او د سره سوق مرګری نور دیولېګل مصر ته او ته فرمایل چې د مصر گورنر ته وای عبد الله بن ابي سرح ته چې تبا اوهده پریری محمد بن ابي بکر رضی الله عنه ته به حواله کی او امیر المؤمنین ته ته حاضر شه محمد ابن ابي بکر رضی الله عنه د سره نور کسان روان شو مصر ته د مدینه منورینه سمزلی چوک ډیر هره پوری نو په لار کې یو سړی راغی مخې ته دی چې هغه مصر طرف ته روانو درنګ تک تور او داسې په دهشت کې او په یاره کې لکه چا نه چې را تښتېدلې وي یا څوک د نه تښتېدلي وغه را نیسي د یودرو او دی چرته رواني هغه ورته وایي زه مصر ته ځم وایي په مصر کې څه کې هغه وایي د مصر د گورنر سره مې کار دی والي صاحب سره وایي د مصر گورنر خدا دی موږ سره دی وی چې لا اريد هذا ده نه یادو عبد الله بن ابي سرح یادو وی غسر دې سکار دې زه ما خپل کار دې دې بشکیان شو وی ستاسو نوم دې تسوګي د چا غلامي او سخت د سرشتو کې نشته څه سوال جواب دې داغه را خبرې مشکوکی وی او سره و مشکوکم کله به وی زه حضرت عثمان ابن عفان رضی الله عنه غلامم اکله وی زه مروان غلامم محمد بن ابي بکر رضی الله عنه او دې تاسو سره سوال جواب دی سخت د سرشتہ وی نشته مس دی تفتیش شروع کو دا غد سور لئی نو یو اوچا مشکیزا وا ایتی چلاس که وی خود وردن نپا کسو کاغذ
دا سیرا نسکورا که خود نرا وردیو اکا غست نرا ود ویش لولا خط پا کرا ودو پا خط کی لکلی شوی دی عبداللہ بن ابی سرح سابقه گورنر د مصر تا چې دا خلک در روان دي دی چې کله درشي نو دا کم کس چې وای چې ما گورنر کنو دی به مړ کی دا نور کسان مال ته بند کی یی دوباره ما ترانه شي او انتظام سنبال کا تر بل اډر زما پوری دوباره بیا چې فرمان راځي بیا باندې کی خبرې کو دا دا خط مضمون دی ظالم دا عثمان ابن عفان دا خط پی کڑے دی اوخ دا حضرت عثمان ابن عفان ورسرے دی غلام دا حضرت عثمان ابن عفان دی خط اغنی دی گلی اخبارم دا دی گلی امام اعظم ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ فرمائی ستا دشمن ستا لستونی سری الله دې موږ هر دشمن نه پامل کی د پټو ښکارو دشمنانو دې موږ الله جل جلاله په حفاظت کې ولري د دنیا دستور دی منافقین وی ظالمان وی بدنیت خلق وی کریم رب دې موږ تاسو د هر قسم فتنو تمام امت مسلمه سره محفوظ ساتي خبر را کوم اوس حضرت عثمان بن عفان رضی الله عنه خبر نه دی دا مروان لیکلی مروان د هغه قریبی کس رشتہ داری مو خط چې کله برآمد شو دی ډیر زیات غصه شو ځکه دی خو یقین دار هغه چې دا حضرت عثمان ابن عفان رضی الله عنه کړی او موږ ته خو داسې ویلي دي پخله نو په دې باندې دی سیدنا عثمان ابن عفان رضی الله عنه ته ډیر غصه شو او خفم شو یو صحابی وجدی تر وی را ری مصر پری ری دا سڑے مونی ولو دا تور را روانی مجد نبوی شریف تا چرالل ام المؤمنین صدیق کائنات عائشہ صدیق رضی اللہ تعالی عنہ مشروع حضرت علی رضی اللہ عنہ موجود و مشروع عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ انو ډیر صحابہ حضرت عثمان ابن عفان رضی اللہ عنہ علاوہ موجود دا لوی لوی صحابہ را جمع کو او ام المؤمنین ته مطلب کو دا خبر یې وته ویل هغه وی رضی حضرت عثمان صاحب نه پتا پوسو چې دا څه کیسه ده څه لوبه ده دیشی را روان شو حضرت امیر المومنین عثمان ابن عفان رضی اللہ عنہ کور تا چرالل کی نستل ویدہ اخد چا دی ویدہ زما دی ویدہ غلام دا چا دی ویدہ زما دی ویدہ دسخط دا چا دی ویدہ زما دی ویخ سیدہ اغه خط مضمون او تشور وکړي چې باقي دا لیکلی و چې دا خط در رسول کې کله درشي نو مړی کا اغه نور کسان بند کې ایثار کدان سره او په خپل عہده باندې برقرار اوسه تر دې چې ما دوباره بل فرمان تا ته جاری شي او درشي وېدا تا ویلې حضرت عثمان ابن عفان رضی الله عنه خفشو وینه دا مانی دی قسم یو خوړه چې مانی دی صحابه ټول باور وکړو چې عثمان ابن عفان رضی الله عنه چرته په زندګۍ کې په دروغه قسم لري خوړه خط چې وکړه دا حضرت عثمان ابن عفان خط نو د مروان خط صحابه کرام مطمئن شو غیر صحابه کرام صحابونه علاوه خلق شو تابعین اول دک شرف غیبی بالکل عثمان ابن عفان رضی الله عنه خبر خپل صفای وکړه خدا مروان د د کریره د دې مو تاواله کی دا کار د کړي مروان عثمان ابن عفان رضی الله عنه تو فرمایل
چې دا ستاسو خبره ټیک ده خو د دې مزیو ترتیب جوړو یو تدبیر به د تاسو ته ولکوم دینه موږ بیا خون خرابه جوړ شي امیر المؤمنین خبره صحیح وه بل دا دغه په کور کې و دغه سره رشته وه دغه باندې صله رحمي غالبه وه نو داسې فوري دې ته ولکولی نه شو بل طرف ته د مصر نه بقول امام جلال الدین سیوطی رحمه الله و سوا کسان راغلی مسلح دی او دا مروان مونږ ته حواله کړه او که امیر المؤمنین ته وایي که تاسو کې غلطي نو ته د مسلمانانو د خلافت لایق نه یې حضرت عثمان بن عفان ورته وفرمیل چې زه تاسو ته خلافت نشم حواله کولی ما ته د الله پیغمبر فرمایلی چې تا ته به الله یو قمیص در اغوندي او ځینې خلک به تا نه غواړي او تا نه به وباسي دی له مینه ورکړي هغه یې صحیح ده په دې به زموږ ستا سره اختلافات راشي صحابه کرام رضوان الله علیهم اجمعین چې کوم دې مجلس کې لکه حضرت علی صاحب زبیر رضی الله عنه حضرت طلحه رضی اللہ عنہ دی لارل کورون دا خبر جمع جرگا خورشوا خو اہل مصر آئی موجودو او دا حضرت عثمان ابن عفان رضی اللہ عنہ دا کورن محاصرہ اکڑا آواز ادا کو چھ مونگ عثمان سے ابتسنو آئیو مونگ مروان وارو دکا صحابہ لارل ادا پا کلا رکی دا صحابہ خپل کې مشوره وکړه چې امیر المؤمنین سره وکینو او هغه ته به تسلی اطمینان ورکو او مروان به تی وایو بیا به کینو چې تا دا ولی کړیو بیا چې سزا وغبو ول ورکو حضرت علی صاحب مشوره داسې و دا ټیکم وه حضرت عثمان صاحب هم وه فی الحال پورې دا خبره نه ده ښکاره چې مونږ حضرت عثمان بن عفان رضی الله عنه د شهادت اراده چا پکې دا سی ویلي حضرت علي صاحب پوښ دواړه زامن حضرت حسن او حسین رضی الله عنهما حسن حسین مو وایا حسن او حسین وایا رضی الله عنهما او خپل غلام قنبر ایلې توري ورګي ویل شي د حضرت عثمان بن عفان رضی الله عنه مبارک کور مخې ته بناز دی او دغه څوکۍ به کوي حضرت طلحه رضی الله عنه خپل زیر او لیک محمد بن طلحه ویل امیر المؤمنین څوکۍ به کې حفاظت به کې دغه سکیورټی ګارد شو دسې نور دا سلویخ دوره د بوري دا محاصره و د حضرت عثمان بن عفان رضی الله عنه کور تردی پوری چی پاگ باندی او بو بندی کی وراز کا کی بند کر ملاقات دخل کو بند یو دل حضرت عثمان ابن عفان رضی اللہ عنہ سر مبارک روچت کو یہ خلق و توئی پتا سو کی حضرت علی سے افشتا وی نشتا لانے صحابی شتا نشتا بلانے شتا نشتا وی خیل عرصی زمان دا سوال جواب حضرت علی رضی اللہ عنہ تورسو چی تاس خو گوائے چی دا کوئی ما وقف کرے وے تاس موجود اگئی کی نن اگا کوئی نا ما وانی تاسو ببند ہوئی علی صاحب ډیر خفش دری مشکیزی او بی ڈکی کری او بی لگلی حضرت عثمان ابن عفان رضی اللہ عنہ کرا اگا ظالمانو پاگا مشکونو باندی گزارو نگول سوره کړی څه په مشکل لګی شانتي او بد هغه کور ته ورسی نو ډیر د علم او د درد او د کرب وخت تیر کړی دی دا محاصره چې وګده شو د مصر خلکو وی دا خبر هړي لوګ دی ودا چې وګو دا کم خلک چې څوکیداران دي ودی باندې با غشي وي دی بڑړی دشي پس مونگ مور وڑو دغش و غزارون اوشو غزارون اوشو پائے کی حضرت حسن و حسین رضی اللہ عنہما زخمی شو
او قمبر حضرت علی صاحب غلام و هم زخمی شو دا وی را پیش وی نو اهل مصر وی چوز کی سا خراب شو جنگ دیر بد شیرے اللہ دی ہر مسلمانو سا دی او سوک چی مسلمانان جنگی دا خپل کور سبحان اللہ چی مخی نورانی دا اللہ دیر البیہ مہربانی دا گورے یعنی دیر شیطانانو با دی دنیا کی اور بل گڑو خدا دا اللہ دیر البیہ رحم چی سوک دو کسان جنگی اسو گوری اولی خپل کورانی دو او جنگی یا اولی جنگی دو کسان خپل من کی زوی پلار یا خواخی انگور یا محلی والا یا کام والا یا ملک والا ار سوک چی خار والا دکانداران مولیان ار سو ڈاکٹران وکیلان دی طولو کی خلق زیر ازی کنن معاشر کی زی خلقی سوک سپی جنگی سوک نولی جنگی سوک چر جان جنگی سوک دو انسانان جنگی دم یو شوک خدا دا اللہ دیر لیا مہربانی بدی تا سوچ کوئی خدا ضروری دی دا خبری دا کو دا عقل لے چی سوک دو جنگی نو اولی تا سوک ہو رہی تا دا بخپل کور دڑی وڑی دو با یاو جنگی گی یاو نجنگی گی مولا پکاری چی دا شیطان خبر دا لگ سوچ کو انا چی ما تا چاوی چی پلانے داوی بزر جاو بزر ازا والا ہو بسی ندام جہل لے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم ہوا ہے لغلی کینا چه ولاری کینا چه ناس سمله یو سات بعد بٹھیک تاکی کرا سینا نو شیطانانو گره ار وقت دلوی خون خرابا کرد دل تدا سیو غلطه وشو محمد بن ابی بکر دیتوی چه ده حسنین و مبارک و وینت ویشوا او که بنو حاشم رانل او دا وینه و قتلا وګره خیرم نشتا لہذا مخامخ خو نشي ورتله په دیوال ور وړي او چې حضرت عثمان رضی الله عنه مروان نه حواله کوي نو دی شهید کی او مخامخ خو راوړې نه شو او بل طرف د سیرت په کتابونو تاریخ په کتابونو کې یو کور ته ورننه وتل او دا کور نه د حضرت امیر المؤمنین کور ته راوډانګل دیوال باندې حضرت عثمان ابن عفان دروجی پا حالت کیو تو قرآن مجید تلاوت ایکو تو قرآن پاک تلاوت ایکو و دی پی رو دامل رالل محمد بن ابی بکر دگیری نونیو عثمان رضی اللہ عنہ تو آئی کستاب لار جوندے وے او تازہ دگیری نیولے وے اغه مخ کی تا ته وسوی ارستو شو شریف النسب چی غنا دا پلر ډیر خاطر کی شرافت چا کی دا عالم هم ډیر خاطر کی او چې سړی شریف النسب نو الله دې ته ساته نه بس غلطی دی کی او چې اواز دې بیو کړو بیا برستو کی انسان نه غلطی کی ګرځي نه کی ارستو شو اوی لسولی میو خواهدی چیز پلار نمی را تواست دان ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ زویو و چاہ لمسولی ہو انسی شیطان نری اللہ مگو تاس طولو سا دی بس دو کشے ہو بس روز تو شو آغا دوا دا مصر یو تک تورش نیستر گی ظالم او نمی سرے حمار خر حضرت امیر المومنین قرآن تناس زبحیک ولالیک خذی چغی والی اے ظالمانو سکوئی سب دیر سر گڑی دی پس کم گنای شہید کوئی وجدی نیوری دا حضرت عثمان ابن عفان رضی اللہ عنہ چی دا تلاوت کئی دی وقت اولی سی پارا کی دی اول سی پارا پا ختم دو دا او ابن کثیر البدایہ والنہایہ کی لکلی دی فسیکفیکہم اللہ وہو السمیع العلیم دی آیت کی دی اوینا مبارک دا اغی شہید مظلوم جامع القرآن سیدنا عثمان ابن عفان دے ہوں دو وجود نا چکل جدا کی گی دا سیو دارا وہی او دا قرآن پاک پر مبارک پانا بانے گرزی
او پدغ آیات باندی ورغرزی فسیکفی کهم اللہ وهو السمیع العلیم. مولانا عبدالشکور صاحب لکنوی رحمت اللہ علیہ سیرت خلفائے راشدین کی لکلی دی چه دا قرآن شریف مدینہ منورہ کے اسم موجود دی. جدید مورخین وی چه دا اس پروس کی دی اب منتقل کی گی تبرکاتو پر طور دا بادشانے ورکی یا بعد یو وقت کی جنگ زدشی یو علاقہ نو خلق گوڑی دا لیکن نور چیزو نچی وڑی تختی دا جنگ پو وقت کی. او بعد مورخین وی چه دا مصر پا القاهره کی او جائب گردے پائے کہ اس اپنے دا قرآن شریف حضرت عثمان ابن عفان نے وہ شہید کر بی بی چھ غیوال نائلہ رضی اللہ عنہ چاہنو رہے پا کوٹا او خطا چھ غیوالی چھ غیوالی خلق رالل علی سیب خبر شو رالا اقبل زامنی اوال چھ تاسو دلتا ولاری حضرت امیر امین سر تا ظلم کی وی بابا جانا مونگنیو خبر پا دی طرف سوگنی دی راغلی پا دیوال لوڑی دی دی دلوی کوحرام جوڑ شو او ظلم چکم وخکار شو مروان ظالم او داغ سنسکم کسانوی پا دیوالو دانگلو تختی دی او داغ دوران کی دی تاریخ پا کتابونو کی دی دی عجیبا جیبا خبر راغلی سیرت کی دی ضرور دا خبر او دیگ دا خودی نمک کی ما شروع کرد او دا پین کس حجری وار د جمعې ورځ ده بعضې علما وایي د چهارشنبې ورځ ده د ذالحجې میاشت وه د لوی اختر میاشت او دغه لوی ظلم وشو. روایاتو کې دي چې د الله یو توره وه په تیکې کې بنده وه کله چې حضرت عثمان بن عفان شهید شي دا به د دې تیکې نه راوځي تر قیامته بیا څوک بیا په تیکې کې بنده نه کړي. سیدنا حسن ابن علی رضی اللہ عنہ حضرت حسن سے ابو دا فاطمہ الزہرہ رضی اللہ عنہ مبارک مشر زوئے دے اگر یہ خوب دے رہے ہو و اما خوب سی کو تی قیامتی اللہ تعالی سنگ چی دا اللہ شان سر لائقا دا پارش باندی تجلی و فرمائی یو طرف تا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ولیانی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اوگا مبارک باندی امیر المؤمنین سیدنا ابو بکر صدیق مبارک لاسخی او دائیو منظر میں سیکو دیکھ حضرت عثمان ابن عفان رضی اللہ عنہ راشی پا خوب کی گورم خپل سر مبارک و سر پلاس کی ویلی تیروانی اللہ پاک دوئی یا اللہ زمان تپوسو کدی خلق زولی وجل پا کم گناہ دو بیشتا مشایدی کم مڑے کم دا خوب چا سیدنا علی رضی اللہ عنہ تا ہوئی حضرت علی سے ابو فرمیل چی حضرت حسن قتلے رہے بلکل حق سچ دیکھ احادیثو کی صراحتن او قرآن مجید کی اشارتن سیدنا عثمان ابن عفان رضی اللہ عنہ شہادت بیان چیو یو زیبانی تیرے دوسی شار زیو حشکو کب سلسی نوم رضی عثمان رضی اللہ عنہ پل ملگری توی دیز ہے کہ بہت دا اللہ دیز دیو رضو کی دا اللہ یونیک بندہ دفن کی بے ہما غزے کی حضرت عثمان ابن عفان رضی اللہ عنہ دفن شو اس مجید نبی یو طرف تا بقی چی دے بقی غرقد کما دیر چی دے عام خلقو دا جنت البقی وی بقی غرقد قبرستان داغی بالکل پامینز کے راغلے دے حضرت عثمان ابن عفان رضی اللہ عنہ مبارک قبر حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ چپدی کیفیت کی حضرت حسن گوری دا سی و تخکاری چی دو ناوی دوی نیرا روانی دی بیگی پر ازمہ کبھائی او سر مبارک و سر اللہ کی دے اقبل او اللہ دیورانی اومد چی اغا وقت که ده خلف شعر او ده تشدد او ده افراد تفری او ده افتراق او ده یو بلنه ده بیلتون او ده جدایشی کار شوه ده
او يهود او نصارى او خوارج په مسلمانانو باندې خپل مزي کوي هغه لاندې ختم شي تر قیامت به هي الله پاک دې موږ تاسو کې صحابه کرام ادب احترام پیدا کړي دا کوم کسانو چې تاسو ظلم کړو اټولي ونی شو سبحان الله ایو کس غزار کړي حضرت نائلہ رضی اللہ عنہ بی بی محترمہ حضرت عثمان رضی اللہ عنہ ایو تخیریو کی جی ظالمہ لاس بی دی مات شا سترگ جڑن دیشا دوزخ دی زیشا یو صاحب ایما پا مصر کیولی دی یو سڑے دی الٹا پروت دی دیر بد شکلی دی دوارا لسونیم نیشتا دوارا خپیم نیشتا او پڑ مخی پروت دی ما ایتا بوزو گی دا ولی ویده دا آغا کسانو نیما چی چا پا حضرت عثمان ابن عفان بانی غزار کرد دا آغا محترم مبارک بی بی ما تخیره کرد جی لاس پی دی مات شد دا لاس پی می مات شد ستر گیری بندی شمخ دی تور شد دام را سرو شد او درم بکی گی دو زخم دی زیر استاد خدمت کی گزارش کن خلفاء راشدین او پی جانی معنی او پی جانی نمونه او پی جانی دلی لوی تاریخ ویلو مقصد سره دلی بچو تا اوخا ہے دلی نسل نو تا اوخا ہے نن مونگو تاسو ٹک ٹاک پی جنو اور ٹک ٹاک کرم پی جنو زمونگ زوانان دون دون موبیل و سری کرا چی دی جی پیندر جدل تے چولی جنازہ کی ممروانی ام موبیل بیخ کاری جمعات کی بماندتا مولاری اچھ ریکولاو کو الامان والحفیظ ایک سی بخاری شریف ترمذی شریف ہدایت شریف اب کی کرا تاسو دی اللہ پاک نہ خبری میں خبر تاسو دی خپلو کشرانو موبیل کولاو کی کسی دی دس شیرے دا پا کم الار روان دی دا بس کی گی ادین بس جوڑی گی الله جل جلاله دی مونږ تاسو باندې يهود او نصارا هیڅکله خوشاله نه کیږي الله کریم دی عالم اسلام امت مسلمه او د امت مسلمه د لوی وړو پوره پوره حفاظت فرمایي واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين